يرا تزوم ولي علاقه نظر دي نه لگی چي يرا بستر غونو دي ور ازي سړي بچي سدل تک ما ولي ما راځي شرا بي نو ما سما زدار پس خپل رو را ولما سمو شو خانو عالم اور بد بد عالم ز چ ور شو پس 65 صابن و رازا تا کشان دل تا ولاڑی ز ولا نیما ما در پس رو را وسته مام در پس خپل مشرو را وسته کم دستا مشرو مشرو مدا دے دم شو ولے مو شو مو قاعده میدان دے دم شو مو سر دا ولس په منس کې رالو غره پولیس تمرانه نشي خلاصولې زازا دا ولې ما ډیر لیدلې دي کاروبار کې مې ډېر غټ نقصان وو بس فقیرانو سوالګرانو نه ډېر تنگ راغلی یم بس نور دا کاروبار پرېږدم یار ایک کاکا لس روپۍ را دا تا تا کاکا ښکاري اے بابا لس روپۍ راکا دا دا دې کومه مخه بابا ښکاري اے زوانا لس روپۍ راکا دا کومه دی معاف کنشتا